هغه دا دی چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم تعویذ کړی کړی. نو رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم هم تعویذ کړی. ګوره امام بیهقی رحمه الله په دلائل النبوت کې او امام جلال الدین سیوطی رحمه الله په الخصائص الکبرى کې دا روایت راوړل. یو صحابی نے ابو دجانہ رضی اللہ تعالی عنہ دا فرمائے رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم تم شکایت ماوی قربان مصیبت سره مخامخ. رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم راتاو فرمائل ولی ماوی دا اللہ پیغمبر کور کی ویدو ما کور کی میں غاد واورے دا جران دی غندی غاد او بنگارے میں واورے دا موچیو دا شاتو دا موچیو غندی بنگار او دا سے پڑکی دل اور رنا میں ولی دا لکہ دا بریخنا غندی نو چې سر مې راپورته کړ ډېر ولاړ شو. چا مې کته د کور په دې منځ کې یو سوری مې ولیدو. یو شی و سوری او دا سوری اوږدېده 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 ورپورته شو. دا د کوم شي چې سوری و دې باندې مې لاس ومږه. وی چې لاس مې ومږه وی قربان دا پوستکی داسې و لکه شکور عربی کې ورته قنفذ وایي. قربان دا پوستکی داسې و لکه د شکور چې ګوتې مې ورسره ولګېدې که نه نو زما په دې مخ باندې سکروټې راوویشتې. یقین مې راغی چې زه یې وسوځولم او زما ټول کور یې وسوځه. نو قربان دې سره به څه کوم؟ رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم وفرمایل ستا کور ته چې کوم عامر راغلی چې ستا په دې کور کې آباد دی اوسېږي دا ښه عامر نه دی، دا بیکار. او بې راته وی چې وا بادو جانا ستا غوندې شخصیت ته دوی ضرر رسوي. دی ولې ورته وی چې زما غوندې دوست لري. رسول الله مبارک نه قربان نبی علیہ السلام ډېر مهربان ورته وی چې ستا غوندې شخصیت ته دوی ضرر رسوي چې زما غوندې دوست لري. اله راوړه یو قلم راوړه او کاغذ راوړه. قلم او کاغذ راوړه مولوی سے او حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ته ورک. علی صاحب ته وی لیکا رسول الله مبارک تعویذ درته وایم خان ورته وی لیکا وی قربان سو لیکم وی لیکا بسم الله الرحمن الرحیم هذا کتاب من محمد رسول رب العالمین الى من طرق الدار من العمار والزوار والصالحين الا طارقا يطرق بخير يا رحمن اما بعد فان لنا ولكم في الحق سعه فان تك عاشقا مولعا او فاجرا مقتحما او راغبا حقا او مبتلا هذا كتاب الله تبارك وتعالى ينطق علينا وعليكم بالحق
انا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون ورسلنا يكتبون ما تمكرون اتركوا صاحب كتابي هذا وانطلقوا الى عبدة الاصنام والى من يزعم ان مع الله الها اخر لا اله الا هو كل شيء هالك الا وجهه له الحكم واليه ترجعون يغلبون حاميم لا ينصرون حاميم عين سين قاف تفرق اعداء الله وبلغت حجة الله ولا حول ولا قوة الا بالله فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. دا رسول الله مبارک تعویز دے ہاں دا بیازدہ کئی چا کورونو کی پیریان میرانی کنا اکثر کورونو کی خلق تنگی کنا دا رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم تعویز دے دے سرب انشاءاللہ چی پیریان تخت ویچ دا تعویز برابر کا کاغذ کی کنا نو حضرت علی سے تیور کدتا ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے وے تعویز کاغذ راکا چی کاغذ راکا نو تو میں کرو فاخست الکتاب فادرشتہو خط میرا واغست و تو میں کرو تعویز تعویدلم پکشتا خان تو میں کرو وحملتو الى داری کورتا میں ویوڑو دا بالخ لانے میں کیا ہو ویچ بالغ سر لانے میں کیخو کنا او ویدشو ویچ چغی میں واوری دے خویدو او راویخ شما دا چغی وون کی پا چغو باندے سیوی یا باد جانا احرقتنا واللات والعزا اندے وصو درو قسم دے زمون پلاتا پعوزا الکلمات دا کمی خبری چی دلی کلی دی کم کلمات دی خوست و زونو بحق صاحبکا لما رفعت عنا هذا الكتاب دخپل پیغمبر خاطر کو دا خط لرکا دا تعویز لرکا او من بیاستا کورتا نرس ماوینا پر دم چیرتا ترسو میں چھ رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم نا پختن نہیں کری نو قسم دے کدا کتاب دا خد دی زمین لري کم دا تعویز وی خوب میں تیو نکم دکا چھ زمونگا دوی جاخاو اگوی چغی واغلی او ماتا وی چی تعویز لري کما وی نی لري نیسان یا جب داو چی شپنا بانی دیر اگدر پا دیشوا چی خوب تے پری نخون کنا خوب تے پری نخون او ایسار میں رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم تاوی چی قربان دقا سے قصہ وصو طول اشپا دوی جڑل او چغی وغلی او ما ورطوی نی لری کو حضور راتاو فرمائن زخیر دے لری او بیا بنا رائیسی بس وی چی تعویز می لری که واغا پیریان تختی دلی دی کنا اوسا پوریم تختی دلی دی نا مولی سیم پیگوری بیا کنا نا دلائل النبوت کی وم جلد صفحہ یوصل او ننس او الخصائص الکبرى دا امام سیوطی سیم دویم جلد او صفحات تنوی وسیالکا فیصلہ پتاسو سوک چه تعویز تا شرک وائی تعویز کا ان کی تا مشرک وائی نو دا دے کنا دے قلری نا الکا دا اللہ پیغمبر تعویز کرے تعویز خصائی دے کرے نو رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم ہم تعویز کرے اس سے اشکال پاتی شو نور دلائلو تس ضرورت تے شتا پکے وزبل بم درتا ہویا عمر بن شعیب نبیہ جدیہی ترمذی شریف روایت تے خان
3523 نمبر حدیث تے او مسند احمد کم دے 6000 نمبر حدیث تے او تفسیر ابن کثیر تے گو رہے کمشتا درم جلد او صفحہ 255 وی رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چکل یو لتاسو نو ڈار شی پا خوب کے کہ پا خوب کے وڈار شوئی نداوا ہے اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشیطان وان یحضرون حضور فرمائی کدام اوی بیامو پا خوب کے سوک در تا نقصان نشی رسولے ضرر بندر رسائی نو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما دا بے خپلو معشومانو تخودا دا کلمات حضور ورطویلیو کن کم بچی بے چی بالغو دا بے پی یادول او بے چی سوک با بالغ نو نو اغت بے پا کاغذ کی اولی که تعویز بے تی جوڑ کنو غاڑا کے بے وطواچا ترمذی شریف کی دائی مسند احمد کے اور تفسیر نور تفاسیر لکھے سلورم بدرتو شعبہ سے روایت کے دابی آسمانا قال سألت سعید ابن المسیب عن التعویز و اماد سعید ابن مسیب نے پختنہ اکڑا پا بارد تعویز کی فقال لا بأس به اذا كان في ادیمن لیکن مشکل نشتا چی پا سرمن کے تو کی دا تعویز چی پا سرمن کے تو شکنا دا دیدہ سی مثال دے لقد حافظ و دا قاری پا دماغو کی چی قرآن کریم پوچی نو بیادبی نکی گی خواہ سنکی گی بیادبی پا کی نہیں دا مصنف ابن ابی شیبہ گورے دا امام بخاری رحمہ اللہ دا استاذ کتاب لسم جلد دا 2009 نمبر حدیث تے سلیری زرہ پینزم بندر توئے اسرائیل سے اب روایت کی دو سویرنا قال ان مجاہدا یکتب للناس التعویز امام مجاہد سے دا لوی مفسر دے او دا عبداللہ بن عمر سے خصوصی شاگرد دے دیرشکال ورسر مولی سے تیر کر دی نو امام مجاہد رحمہ اللہ با یکتب للناس التعویز خلق تب تعویز لکھا او داغوی پا غاڑو کے بے ورطا زوڑندو غاڑا کے بے ورطا چا دغ کتاب مصنف ابن ابی شیبہ گو رہی حدیث نمبر دے سریر الزرع و لس شپگم دلیل بم درتا ہوئے عبد الملک روایت کئی دا مشہور تابعین عطا ابن ابی رباحنا اغنى پختنه وشو چې حیزی خزه سره تعویزو نو سبای اغه وای ک یو حیزی خزه سره تعویزو نو ک په سرمن کیو عطا سے وای نو بیا دی دا د ځان لری کی او ک د سپینو زرو کې بن کړو نو به خوخه ده کې لری کوي او کني لری کوي استدلال درته عطا ابن ابی رباح تابعی دے دنه د تعویز متعلق پختنه وشو د حیزې په باره کې ناغه ورتوی ک په سرمنه کې لری کوي دی او ک په سپینو زرو کې چاته او کړي نه به خوخه ده کې ځان سره ساتي او ک لری کوي نو ک تعویز جایز نه وي د څه به ورتوی مسئله ورته وکړه راځه وم نمبر ایوب سے وی انہو رآ
ایوب سے بولیدل د عبد الله د عبید الله چې د عبد الله ابن عمر سے زوی دی داغه پلاس کې تار چولو تار نو تار چې دم کې کنه تار کې بیا الله پاک شفا چې کو چې دم کې نو د عبد الله ابن عمر سے زوی دی عبید الله نوم دی ایوب سے وای داغه پلاس کې ما تار ولیدو چې د شفا او د تعویذ په نیت یې چولو دغه کتاب مصنف ابن ابي شيبه وګورئ سریر الزرع یو ولسم نمبر روایت نو موږ ورته ویواله که منئ که نه منئ تعویذ شته که نه الله باندې یاره تعویذ کوئ نو غیر مقلدینو به لیکلی وی که تعویذ وی موږ ته خپل ملایانو نه وی نو موږ د بل نه منو یا لکه آیت می ورته وی حدیث می ورته وی د تابعین او اقوال می ورته پیش کړه مفسرین می ورته پیش کړه نو سوای چې غیر مقلدین دی په باره کې سوای نو راځه چې هغه وګورو مولانا صاحب د غیر مقلدین او سردار محمد ابن عبد الوهاب دا یو کتاب دی کتاب التوحید تعویذ ګور اتفاقی مسله ده ها غیر مقلدین منی داغه کتاب د کتاب التوحید هغه وی لكن المعلق اذا كان من القرآن فرخص فيه بعض السلف وکم تعویذ چې د قران کریم د آیاتونو نه جوړي وای بعض سلف دې ته جایز ویلي دي ګور دې باندې رد مکوي ابن قیم چې دا د دوی امام دی اور وخت یاد دی داغه کتاب دی زاد المعاد باغی کې وی قال احمد وقد سئل عن التمائم امام احمد سے نے په بار د تعویذونو کې پختنه وشوا نو امام احمد سے بوئی تعلق بعد نزول البلاء کم تعویذونه چې پس نزول د مصیبت نه راشي قال ارجو الا يكون به بأس امام احمد سے وای زما امید دا چې په دې کې به مشکل نه وي بیا وی قال الخلال وحدثنا عبد الله ابن احمد عبد الله د امام احمد سے زوی دی عبد الله سے وی قال رأيت ابي ما خپل پلار ولید امام احمد سے يكتب التعويذ للذي يفزعه تعویذ به هغه چاته لیکو چې څوک ډاریږي وللحما تبي والا تبي تعویذ لیکو وبعد وقوع البلاء کله بچ مصیبت واقع شنه بیا به ورته تعویذ لیکو زاد المعاد وګورئ دریم جلد صفحه یوصل اتیا زین کې خبره کې نسته نو خلاصه دا چې تعویذ یو اتفاقی مسله ده ها اون که یو تعویذ کې د سی الفاظی چې داغه په حقیقت او په معنا څوک نه پوي یا د قران او د حدیث نه پکې خلاف هغه ته موږ هم غلط وایو الفاظ شرکیه پکې وي نو خود غلط دي خود غلط خلک وایي و ما یو تعویذ لیدو ای پاغه کې د فرعون او د حامان او د شداد او د نمرود نمونه پکې نو چې کوم تعویذ کې د فرعون او د شداد او د حامان نمونه پکې کار کوي کنه کوي حامان فرعون شداد نمرود خطرناک کافران کې شوي کنه فرعون هم بادشاہ ها نمرودم او دا حامان او شداد وزیران خطرناک خلق حامان د فرعون وزیرو او شداد شو د نمرودو د دې تعویذ شونی کې او معصوم جاړي کار کوي ته نه کوي نه کوي ولی کوي دا معصوم ولی جاړي دا معصوم ولی سے زکه جاړي چې شیطان ور باندې چوچون کې لګي دا خو غټ پالفلام لیکل
د شپې که فکر مو کړی ماشومان ډیر جاړي دا شیطان په چوچون کې لګئی چې مور او پلار د خوب نه وباسي څه شي نو چې بې خوبه شي نو سهار به ترې مونځ قضا شي کنی اقلن تهجد خو به دې پاتې شي کنه دا کار د چا دی شیطان نو علماء تجربه کړې ده چې د شیطان د انډیوالان به ولیکي د انډیوالان دي کنه فرعون او نمرود او حامان او شیطان دا په یو کاغذ ولیکي او د ماشوم خو پورې به وتاړي چا پورې به وتاړي خو پورې نو چې خو پورې وتاړي کنه نو بیزتی وشو کنه بس شیطان او تختیل ته ټینګيږي هلکه وی دا کم پروګرام دی زماغم صحیح خلق او حوارین را تبو برباد کړو نو بس شیطان د کور نو تختی چې دا خو نشم برداشت کولای نو د معصوم جړه غلی شي یو وجدا د ګوره او کته چې حامان او فرعون د قران کریم نوم د دې وجنه نه لیکو چې د قران کریم الفاظ دي بلکې د دې وجنه لیکو چې د شیطان یاران دي زین کې مخبره کینی چا دي نو کله کله شیطان د دې وجنم تختی زبرته یو مثال ویم کنه یو ځکه ستانم سو چالي کلی کنه نو هم لیکلی او یا لکه بل سړی راشي ویش کوي خپکیږي کنه خپکیږي یا ستاسو پلار نوم لیکلی یا د دوست نوم لیکلی دا شاګردان د خپل استادانو په پوسټر خپکیږي کنه خپکیږي او کم ځکه چې د خپل استاد پوسټر د ترجمه یا د دورې ولګي اول تبل سړی هغه پوسټر وش کوي نو دا طالب بیا هغه مدرسه کې داخله کوي مړوي دلته څه کو د کټولو د علماء بیزتی کړي د علماء بیزتی کړي پوسټر شکاوله نو ګوره مونږ تاسو د بل د نیک سړی یا د خپل دوست د نوم په بیزتی خپکیو کنه خپکیو د مولوی صاحب داسې دیم خپکیږي کنه نو بتختی نو کدا وجه پکې ونوي بیا پکې شفا نشته ګوره امي درته وجه وی خان کدا سبب پکې ونوي نو بیا پکې شفا چرته ده د کافر نمونه دي نو کدا دې حیثیت له ولي کې چې فرعون د قران کریم کلمه ده حامان د قران کریم کلمه ده نو من حيث انه قران بیا پکې شفا شته خو من حيث انه اسم للكفره بیا پکې شفا نشته ګور بیا که شیطان تختی نو دغه وجه صدا دغه وجه زین کې مخابره کینی نو دا مې د تلند خبره تعویذ وکړه ها دونه بس بیا خبرو وشي مسله خو درته یاد شو کنه اوس مشکل نه زما خپل شه ده